ایران ټول نړی چیلنج کړ. خو څنګه ایران د ځمکې لاندې د جنګي الوتکو یو مرکز څرګند کړ. ایران په دې مرکز کې څه ډول فعالیتونه کول او تازه ایرانی چارواکو څه ویلي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د ایران پوځ نن سې شنبه د ځمکې لاندې د جنګي الوتکو یو داسې مرکز را دبره او څرګند کړ چې د امریکا د متحدو ایالتونو د سنګر ماتونکو بمی بریدونو په وړاندې مقاومت کولی شي. د ایران دولتي آژانس ایرنا وایي چې دا مرکز اوقاب څلور څلوېښت نومیږي او جنګي او بې پیلوټ الوتکې ترې استفاده کولی شي. د ایرنا آژانس د دغه مرکز تصویرونه او ویډیوګانې خپرې کړي دي خو دقیق موقعیت یې نه دی ښودلی. راپور وایي چې دا مرکز د غرونو په لړیو کې سلګونه متره لاندې په ځمکه کې جوړ شوی دی. د راپور په اساس په مرکز کې دننه د الوتکو د ساتلو ځایونه، د سمندري ځواکونو د تجهیزاتو د ساتلو ځای، د سونګ توکو زیرمې او دا ډول نور امکانات برابر شوي دي. فرانس پریس هم د ایران د دولتي رسنیو په استناد په دې اړه راپور خپور کړی دی. د ایران پوځ د دغه هیواد د اسلامي انقلاب د بری د څلور څلوېښتمې کلیزې د لمانځنې تر مراسمو یوه ورځ مخکې له دغه مرکز څخه پرده پورته کړه. په خپرو شویو ویډیوګانو کې د ایران د پوځ لوی درستیز جنرال محمد باغري ښودل کیږي چې د دغه مرکز لیدو ته تللی دی. د ایران پوځ دا مهال د میګ او سپویو جنګي روسۍ الوتکې لري او همدغه راز د اف ولس په شمول ځینې چینایي جنګي الوتکې هم لري. دوی همدغه راز د امریکا متحدو ایالتونو کې جوړې شوې اف څلور او اف پنځه الوتکې هم لري چې د ایران د پخواني شاهي حکومت د پوځ برخه وي.